پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے لا تسبوا الاموات تاسو ومړو تشکنځه مکه فانهم قد افضوا الى ما قدم رواه البخاری دی هغه ځای ته ورسېدل هغه چې څه یې کړی و څه یې استولی و هغه ته دی ورسېدل لهذا زما استاد بده ضرورت نشته اند الله رسول فرمایي تاسو د مړي په باره کې بد مه وایست شکنځه مو ورته کوئ ولې مو ورته کوئ یوه خبره خدا ده چې دی هلته الله ته ورسېدی و زما استاد شکنځه و د ښو د بد څه ضرورت دی دا یو دویمه خبره دا ده کدی شو شبر ورسیږي که بد و بد بر ورسیږي اوس یې څه ضرورت دی بله خبره دا ده چې پر دا خبره باندې د ده عزیزان قریبان چې ژوندي دي هغه زهیریږي اوس ابوجهل خو د شرک پر حال مړ سولو زوی حضرت عکرمه رضی الله تعالی عنه صحابي ولو نو پیغمبر سم فرمایل تاسو ابوجهل ته بد مه وایست ولې زوی پریشانه کیږي خوای به دیږي بابا یې دی او ابو طالب ته بد مه وایست زوی حضرت علی کرم الله وجود خوای به دیږي صحیح سلو عبدالله ابن ابی ابن سلول چې کوم د هغه زوی عبدالله نیمې دی هغه صحابي و دی په پلار باندې خوا به دی نو لهذا څه به نه کوو و مړو ته به بد نه وایي و مړو ته به شکنځه نه کوو هغه ولاړو ورسېدو هغه ځای ته زما استاد د شکنځه ضرورت ګرسره نشته او بیا بله خبره ګرسه بغیر د دې د الله رسول فرمایي شکنځه حرام کار دی ژوندۍ ته حرام دی و مړو ته خو بیخي ډېر حرام کار صحیح سلو او موږ به کوشش دا ډېر کوو زموږ په کتاب کې د مرګ بعد زموږ څه څوک نه اخلاص د مرګ بعد یو موږ یادوو موږ یاره پلانی داسې و داسې و بد الله رسول فرمایي مه یادوه چې هر څو بد و هر څو ګناهګار و هر څو بدلاری و هر څو بیکاره و پروا نه لري الله پوهیږي خپل بنده یې پوهیږي الله پوهیږي د بنده بخښ یې پوهیږي الله پوهیږي د بنده نه بخښنګ یې پوهیږي خو زما استاد لپاره د دې شي ضرورت چې دی هغه نشته بیا په دې کې لویه بنیادي خبره دا ده عزیزانو چې ما او تا به سبا مرو که به نه مرو نو ما تا خو پر دې روی زمین ګرځېدلی یا به مې بد کړي یا به مې جنګ کړي یا به مې جګړه کړي نو هغه بیا سبا په ما تا پسې دا وایي د الله رسول فرمایي ته د الله پر بنده ورحمېږه الله به پر تا ورحمېږي صحیح ما او تا به راولاړېږو د داسې خلکو دپاره چې هغه مړه دي ټیک دي زما استا نور سره لګې ده زما استا دښمن و زما استا مطلب هغه مدعي و هر څه چې بولې پروا نه لري شکنځه به نه ورته کوو بد به نه ورته وایو او یاده یې بې نه کدی دعا ورته کوله ښه خبره ده کنه د یادېدو ضرورت یې نشته.